زمونږ بایجانه عمران خان خوښ خو د مزدورانو لپاره غریبانانو لپاره ځای په ځای تاسو ته ښکاري چې دا کیسونه په رښتیا دي؟ یاره بس که په رښتیا وي نو خو بیا دې پکې ټول عمر الله روز لري और का पदारों का नुकसे नोर पेरका वाले ब्यासा बाव बार बार करके इसका वाले ब्यासा बाव बार बार करके मैं वॉक पे गुजर रहा था और ये बाबा जी बैठे हैं। तो ये बाबा जी को आप देखें और ये काम क्या करते हैं, तस्बियाँ मिसवाक और ये चीज़ें सेल करते हैं, नौशहरे से आते हैं और यहाँ पर आकर बैठ जाते हैं। ये देखें, ये देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। ज़द खपल मशर बाबा सर नासिम। अस्सलाम वालेकुम बाबा। बाबा जी څنګه یې؟ خی بچي बाबा जी داسې مې ولیده او د الله ذکر مو کولو نو دا څه کوله سم ویله؟ بس سبحان الله الحمدلله او نورم سورتونه وایو بیا سوال کوو د الله چې یا الله ته په مطلب خیر پېښ کړي، فلسطین لم خیر پېښ کړي، کشمیر لم خیر پېښ کړي. بابا دا راته ووایئ اول خو د ټولو نه مخکې ځان دپاره دوا کول دي. دا ستاسو بابا د مزدورۍ عمر خو نه دی چې تاسو مزدوري کوئ، دا ولې؟ بچې بس څو کورونه مې معذوره دي، درې ووایي که یو الله په کار و الله روژه کې واغېستو، یو ما نه مشر دی نو هغه هم واده نه دی کړی، بیمار دی، کټ کې مو تړلي وي، او یو د ټولو کشر دی نو هغه هم دماغي حالات خراب دي. بابا جي دا راته ووایي خپل بچي مو شته؟ یو هلک دی خو هغه وړوکی مزدورۍ نه دی، لا دوه جینکۍ دي، هم واده کړي دي، بس هلک لا د کار نه دی چې په مخ د کوم ځای یې بابا جي؟ د کوم ځای نه دلته کې راځئ؟ کوړي سره خوا کې نندرک کلی وله وایي نندرک ونه دلته څه له راځئ؟ مزدورۍ له راځئ؟ مزدورۍ ته راځو، دا مسواک کار کوو، بس په دې کې وخت تېرېږي نو بس ماته د شپې ورځې لنډوي. ها بابا دا راته ووایه دلته هم څه کمره اخیستې ده ځان له، څه کور هم اخیستی په کرایه؟ نه دلته په پټوارۍ اوده کېږو. په پټوارۍ؟ دا راته ووایه بابا جي د حکومت شیره دوی له پکار دي چې دا مشرانو دپاره د مزدورانو خیال ساتي او هغوی ته په کور خرچه میلاویږي، نو ښه به نه وي؟ نو ښه ده خو کله میلاویږي، زمونږ فریاد څوک اوري بچې؟ زمونږ فریاد څوک نه اوري، نو د غریبانانو وینې څکي لاسه فریاد خو نه اوري. ها دا راته ووایه بابا جي څوک وینې څکي او کوم لیډر چې دی دا راته ووایي هغه مو خوښ دی؟ نواز شریف مو خوښ دی؟ نه د برازرداري بلاول نواز شریف یا عمران خان؟ زمونږ بایجانه عمران خان خوښ خو د مزدورانو لپاره غریبانانو لپاره ځای په ځای دغه اخیستې وي، کورونه اخیستې وو، په هغې کې بوزه کېدو، شناختي کارت به یې رانباسو، کارت به یې راکړو، بس په هغې کې به بېغمه سازبې هم پرتې وي، جومات به هم پکې و او ډاکټر به هم پکې و، روټۍ چای به هم پکې ورکولې. دا راته ووایه بابا جي تاسو ته پته ده چې عمران خان صاحب اوس په زندان کې دی، په جیل کې دی؟ دلته پنډۍ اول په اټک کې و غریب، اوس په پنډۍ کې دلته چېرته پروت دی. خو د مؤمن مسلمان سره نه کوي دغه دی، خو بس دوی کله په یو کیس باندې کې کله په بل کیس باندې کې بس په ګیرې کې. دا راته ووایه چې دا دوی وایي چې په کومو کیسونو کې ګیر کړی دی، تاسو ته ښکاري چې دا کیسونه په رښتیا دي؟ یاره بس که په رښتیا وي نو خو بیا دې پکې ټول عمر الله روز لري او که په دروغ وي نقصې نوره پیرکا غلې بیا سبا برباد کړي. څه وایي بابا جي چې چا دا ناجایزه په زندان کې اچولی دی د هغه دپاره دا دغه نه کوئ چې هغوی دې الله تباه و برباد کړي، ملک یې غرق کړه؟ نو بس چې چا اچولی مونږ خو هغه یادو چې ښه کار کولو، هغه نه حکومت واخیستو، هغه غریبي زندان کې واچولو. دا زندان سړی خو نه زموږ پښتون ورور خو وکړه نه، مونږ خو دغه پسې ګرو چې مونږ دوا ورته کوئ او عوام ته څه وایئ؟ تاسو ته پته ده چې په هر یو ملک کې انقلاب راځي چې یو داسې لیډر ښه لیډر وي هغه په زندان کې واچوي نو قوم راپاسي، نو تاسو د قوم نه خاص نه کوئ چې قوم ته ووایئ چې راپاسئ د خان دپاره؟ مونږ وایو چې قوم دې راپاسي، دا روډونه دې ولا بلاک کړي، دا خلک ټول روزي که نه، نو دا خلک د حکومت له به پته ولګي، پوځیانو له به پته ولګي. یاره دا خو خلک ورپسې ده، خلک دې هم ورپسې، خو یو سړی 10 کاله 20 کسان نشي راوتی، نیسي یې. دا راته ووایئ چې ستاسو په نظر کې عمران خان صاحب ایمانداره لیډر دی؟ یاره عمران خو هرنګه چې دی او څو پېرې ما سره خبرې کړي دي، چېرته جلسې ته به رالو، په جهانګیري کې مو هم لیدلی دی، په دې پنډۍ کې مو هم لیدلی دی او ګوجراواله کې مو هم لیدلی دی. ښه لیډر دی ستاسو په نظر کې؟ ښه دی نو خود ښه دی چې
کمل خیال ساتلو ها بابا جی دا راته ووایئ دا راته چې کارت کې به پیسې شولې وي جی جی 10 لک روپۍ به وي چې چا به صحت سونه کارت ها بابا دا راته ووایئ چې داسې څوک صاحب ثروت وي او الله تعالی ولا ډیره ورکړي نو ستاسو سره امداد کول غواړي نو تاسو به خوشاله یئ چې ستاسو سره امداد وکړي بالکل به خوشاله چې موږ سره امداد کوي نو موږ به خفه یو یو غریب سره چې یو غریب مالدار امداد کوي نو الله تعالی هغه سره مدد هم کوي بیا. یو جهان مننه جی ګرانو عزتمندو قدرمندو درنو مشرانو کشرانو دا بابا د دوی اتیا 15 کاله عمر دی او زمونږ داسې بدبخته ملک دی چې زمونږ مشران سپینګیري مشران الله تعالی وایي ما له هم د سپینګیري نه حیا راځي خو زما موجوده حکمرانان چې دي هغوی له د دې سپین ویښتو نه حیا نه ورځي او دوی د عمران خان صاحب عاشقان ولیدي 90% قوم چې دی هغه د عمران خان عاشق دی دا ولې دا بابا چې دی په سترګو باندې هم کمزوری دی او په ګرځېدو کې هم کمزوری دی د نوخر نه راځي دلته کې مزدوري کوي نو کم زما مشران کشران کم صاحب ثروت خلک چې دي که هغه د دې بابا سره د خدای په نس امداد کول غواړي چې دوی په خپل کور ناسي او د دوی امداد کول کیږي اول خو زمونږ د حکومت وخت نه دا خواست دی حکومت ړوند دی حکومت ته هېڅ نه ښکاري حکومت چې دی دا ژوندي خلک چې دي دا تکړه خلک چې دي هغوی بیماران کړل هغوی له دونه بیلونه دونه مهنګایي پرې وکړله چې هغوی د خپل ژوند پورې اریان دي په دې وخت کې د غریب ژوند او مرګ دواړه ډېر ګران دي نو که څوک صاحب ثروت د دې بابا سره امداد کول غواړئ نو تاسو موږ سره رابطه کولی شئ فرهاد خان له اجازت راکړئ یو جهان مننه السلام علیکم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बाबा जी तो आप देख रहे होंगे ये बाबा जी अक्सर